تفصیل سره سورۃ مزمل کې وی ورسوا سورۃ مدثر کې وی ورسوا دې رسول ډیر ضروری دی وره او دا ډیر همت غواړي ډیر مهنت او مشقت غواړي تو ترغیب ذکر کی سورۃ مزمل کې قران ته او زور تحذير ذکر کی د دې په تلاوت باندې او طریقو مخې د دې تلاوت وختونو ورتخی چې دا وختونه دي زیسی پاولی سکے ترغیب د قرآن تا او امر د حکم د پیغمبر ته در رسولو او داوی آداب او دوی مې سکے او تبیا وختونه او د قرآن قسمونه دعوت بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها المزمل قم الليل اے کمبل اغسطن کیا ادریگا ټول شپه الله تعالی المزملو تا نبی علیہ السلام صفت تے هغه وخت چې کله وحی وتوشو نو ډیر بوج پر راغی نو بدن یې ډیر زیات اورا پیدو خلی پر راغی او راغی کور دا خدیجی تا رضی اللہ عنہ او تیوی زملونی زملونی مالا ساڑو کیگی ما باندی کمبل واچویم کمبل واچو او دے سملاستنو اللہ وی چی خواہ تما سملاستو لرا قمل لیلہ ادریگا تا تا خودیر کار پروت تے ایک کمبل اغسطن کیا ادریگا ٹولشپا اللہ تا ٹولشپا خگراندنو اللہ قلیلا خیر دل لگوح پا کے آرام کوا سمرا وخو نصفہو نیمش پا آرام نیمش پا ادری دل دا یو طریقہ شوا دا نبی علیہ السلام لنبے وقت چکلا زوانی وا او انقص منه قلیلا یا کم کا د دې نیمش پینا ادری دل نیمش پینا چې کم شینو دریمې سشون دریمې سودریگا او زد علیه یا زیاد کا پدی نسب پدی نیمه باندې دا درې قسم رستو راځي تفصیل کې نبی علیہ السلام ته دا درې خبرې کړې وي چې کو درې دې چې نیمه شپه درېګا کني مش پنه شو درې دې نو درې مې سو درېګا او یا که زیات طاقت لري نو دوی سه درېګا یوې سه آرام کاوه دا درې خبرې وکړه دوی سه آرام کول یوې سه درېدل او د دې عکس دوی سه درېدل او یوې سه آرام کول او نصفو نیمه شپه دا ځکه چې اسانتیا ورته ورکړي چې ستا خوښه ده بس خدای چې بغیر د دې نه کار نه کیږي ورتل القرآن ترتیلا او لولا دا قرآن ډیر صفا صفا قرآن به ډیر صفا لولې ترتیل دی ته وي صفایت وي جدا جدا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا دا حکم هم درته ذکاو کو چې کار ګران دی ګوره مونږ نازلو تا یو داسې قول چې ډیر دروند دی اوس کې دروند دی یو معنا دا چې ډیر دروند دی په میزان کې دومره ثواب په بل څه کې نشته یا ډیر دروند دی پر رسولو کې رسول ډیر ګران دی ابلاغ او د شپې هم د تولې وي چې قم الليل دا ګوره د دې ذکر کوي چې دا شپه او تولې یاد کړه ځکه ان ناشئه الليل هي اشد وقتا یقینا دا وختونه د شپې چې دي دا ډیر قوي دي په تعلق کې د الله سره شپه ډیر د آرام وخت دی په دې کې د باندې فکر سوچ نه نو الله سره ډیر توجه پیدا کیږي یو دا وت اکل قدم ته وی کنه نو د شپې چې ولارې نو قدم باندې مضبوطی واقوم قیلا او ډیر درست دا پوینا کی ځکه څه فکرونه سوچونه بنې نو بس قرآن وخت او صحیح طریقه لوستې شي غلطي باندې کیږي نو مشته ولي یاد کړه ان لك في النهار سبحا طويلا استاد پار دروازه دی روغت کار دی دی روغت شغل دی سبحا طويلا
هغه شغل سره دعوت ته کنه چې کله په میلو باندې ګرځي خلقو پسې بازارونو کې ګرځي خلقو پسې ډیرو ګټ شغل لیکنه یا صبحا طویلا اغرست وخت اشاره کوي چې کله صحابه کرام ډیر شي نو جهادونه به څوک به یو پل لګلی څوک به بل پل لګلی کله په خپل ور سره تلی ډیر لوی شغل لیکنه لوی ذمہواری ده کنه وذکر اسم ربک او ذکر کوا یاداش کوا نوم د خپل رب دستا دعوت ته فتبتل الیه تبتیلا اور اجدا کا خپل ځان الله سره د خلقنا پر اجدا کولو الله سره تعلق د خلقنا ځان کټ کا دې خلقنا او کې خلق سو کو خدا او مشرکین ټول کړه وتبتل الیه تبتیلا سمانا دا رسته معنا ذکر کړي تبرورو خلقنا ذی هجرت وکړي بدای طریقه باندې وکړي جنگ جګړه شور وخت نه جوړ نشي رب المشرق والمغرب اغذات رب د مشرق او د مغرب دی لا اله الا هو هغه مسله دا ذکر د رب د چې نشته حاجت روا بغیر دنه فتخذه وکیلا انس دلر ذموار واصبر صبر کوالا ما یقولنا پاوچدی وای واهجرهم هجرا جمیلا دا معنا تبتل الی تبتیلا او هجرهم هجرا جمیلا فریدا دی مشرکان لرا دا سه پری خودل چډیر خایستای حجرن جمیلا چې جنگ جګړه شور زوګ قتل قتال دا پکې جوړ نشي ناغه دا څه وکړه کنه مشرکین چې څو پیدنه مدینه ته رسیدل وزرنی والمکذبین یا الله چې دلور شم دی بس کوي والله وی دی ما ته فریدا وزرنی زپوشا فرید مال راو دا دروغ جن خلقو اولی نعمت چې مال وسره ډیر شوی دی مال وسره ډیر شوی دی نه په ځان نه پوي وماهلهم قلیلا ومهلت ورکدی تلغونته عذاب برازي خو پدما برازي لغونته مهلت ورکدی تلغونته اوس باندې بیان کوي چې دا مهلت ولا صلا ورکو ان لدينا انكالا وجحيما بشك الله يمسر قسم عذابون دي انكالا موسر داس عذابون دي چې خپو کې به زنجیرونه وي وجحيما جهنم وي فطعاما ذا غصه داس خوراک وي چې غصب ول چې دا خوراک دی زقوم چې خلی تکیه نو غصب اور ولي ول فعذابا عليما عذاب دردناک یو ترجف الارض یاد کا اور چوب جڑ کی زمکا والجبال غرنا وكانت الجبال كثيبا مهيلا وشبدا غرنا ډېر نرمي غرونه مداس نرم شي لکه شګي په شان ته لکه هوا چې فل یو پلا کله بل پلا یقینا موږ لګلې تاسو ته یو عظیم شان پیغمبر شاهدن علیکم بیان کی فتاسو څنګه چې لګلې موږ فرعون پس یو پیغمبر موسی علیہ السلام نو خلاف ورزی وکړه فرعون دغه پیغمبر خپل اونیمو فرعون لرا پنیولو سخت سره وبیلا شدیدا فكيف تتقون څنګه وبشد جهنم نسو معلومات څه طریقه د بچ کېدو خو څه طریقه یې کنه فكيف تتقون څنګه وبشد عذابنا ان کفرتم چې تاسو کفر کړی نو کافر خو نشي بچ کېږي د عذاب نه ایمان امراول نو بچي به څنګه به بچي تاسو کو تاسو کفر کړی یو دا معنا یا وکيف تتقون تاسو څنګه د الله نه یریږئ ان کفرتم یوما که تاسو کفر کړی دا غیر وځي انکارم کړی یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به اگر وځ دا چوب ګرځي ما شومان بډاګان کچریل ته کې ماشومانی کنه او بډاګان شیو دا غروز د hebat توجنه اسمان ما پدی را غرزیدون کې منفطرم به اسمان برا غرزیدون کې د روز د hebat توجنه به او دا وعده د الله کې دن کې دا یقینا دا قران عبرت ته نو اسو چې خوښي شي او دې نسی خپل رب تلار
یو دا معنی یا هغه څوک چې خوښی شي چې نیسي خپل رب ته لار نو زما تابعداري دې وکړي فلیتبعنی دا اوس دویمه حصه ده او دې کې دا آیت تفصیل کوي چې څنګه نیمه شپه او لږ نه او ډېر او زد علیه ان ربک یعلم بشک رب ستا پوهیږي انک تقوم چې تو درېږي الله ته د شپې څومره ادنا من ثلثی الليل نزدې دو حصو د شپې ته دا زیات څه کنه دا هغه د اول وخت د ځوانۍ حالو چې دوی سی به ودرېدو او یو یې سبه آرام کوو ونصفه او بیا نیمه شپه ودرېدل او نیمه شپه آرام کول وثلثه او بیا دریمه حصه دا اخري وخت بیا د ټولو نه کم شو دا مطلب چې دا درې قسم الله تعالی طویل دي نو وطائبه من الذين معك او یو ډله کسان چې ستا مرګري هغه هم د شپې الله تودريږي والله يقدر الليل والنهار دا خو یو الله دې چې اندازه کړی د شپه او ورځ هغه ته ټول وختونه معلوم دي او تاسو خدا څه نشئ کولای علم الله پويږي لن تحصوه چې تاسو طاقت نشئ لرلی چې دا شپه په خپل عبادت کې ټول راولې راګیرې کې راګیرول شي نه لن تحصوه نشئ راګیرول فتاب علیکم الله در باندې سانتیا وکړه تاب سمانا ولي ګناه شي نه تاب معنا خففا الله سانتیا وکړه تاسو باندې سانتیا وکړه چې تاسو ته اختیار دی دو برخی نیمش پا او دریمه برخه دا فقروا ما تيسر من القرآن لولې تاسو په دې مانځ کې هغه چې آساني تاسو ته د قرآن نه چې غلطيږي پکې نه چې کوم آیاتونه ته یادونه مانځ کې وایي ها ګران ته ور سره مکوا عالما الله کویږي ان سيكون منكم مرضى دا دومره وسات یو کنه ځکه چې تاسو کې وسوک بیماری نه چرته دومره وګدمن کول شي ادمره واخاسته شي واخرون نور خلق به یضربون فی الارض چې سفر به کړي پزماکه کې مسافر وي مسافر ته تکلیف کنه ها نازور وګد وخت چرته واخاسته شي سفر به کوي یبتغون تلبکی ذل د فضلنا واخرون انور خلق به مجاهدین یقاتلون فی سبیل الله چری وجنگ کی د الله په لار کې دا درې قسمه په تاسو کې خامخای څوک به بیماری هغه ته عذر دی څوک به په سفری هغه ته عذر دی څوک به په jihad کې کنه الله وی چې بس څومره د نکیږي خدای نه دی ویلي چې مل ولې نه فقر او بیا وته وي که مجاهد دی نو لولي به که مسافر دی نو لولي به که بیمار دی نو لولي به ها زوره چې خپل ځان ته وګوري کنه چې څومره لوستې شي څومره مونږ کولی شي نو لوی تاسو ته آساني د قرآن نه پابندي کوي د مانځو پابندي کوي د زکات واقرض الله قرضا حسنا ورکه الله لره قرض خیستان وما تقدموا لانفسكم من خير اجر تاسو لګل خپل ځان لپاره عمل او به الله سره او خیر او اعظم اجر ډیر بهتر ډیر لوی پاجر کې انفاق فی سبیل الله واستغفر الله استغفار ډیر کوي دا د ټولو عملونو بنیاد دی بخنه وعد الله نه یقینا الله بخشش کون کې مهربان سورۃ مدثر یو دې هغه دریم او دا څلورم په نزول کې او یو شانته احکام یې دي ځکه بعض وی چې نه مدثر مخکې د مزمل نه په نزول کې ترغیب رسول د قرآن ته او تحديث الته نمونه فرعونیان ذکر کړه او دې سورۃ مدثر کې بعد دې امت نمونه بیانې چې په دې سره هلاک شو زجر د معرضین د قرآن لا تسلی ورکی پیغمبر لا اور اس کے بعد دی په حالاتو کې مثال بیان کی کہ انسان په یو حال نه په د باندې په مختلف احوال راځي
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए सादर गुस्तुन किया, देसार अगा सादर अगा कपड़ा चे घटवाली पके नागे तवील शी। कुम उदरीगा फानजिर खलक यरवा, तो खुद दुनिया की दीद पार अल्लाह राले गले चे तो खलक यरे कना आराम बाल तक उबिया। फानजिर वरब्बका फकब्बिर, सुन्न बखलक यरे खास दखपल रब लुई व तबयान का दावत दाम दिया दाव का दबल क्या खबर मकवा। वरब्बका फकब्बिर, खास दखपल रब लुई बयान का किसी मकवा। वसियाबका फतहिर, और दा दिन दे दा अल्लाह इबादत ते नदी सर सफाई ढेर जरूरी दा। दखपल जामा ढेर पाक साता, पाक जिन्नी नमुन न की फिकना दगा से कुरान पारों पाक साता जामा फतहिर। वरुजुज फाजुर, और द शिरक वाला नजान साता जो यो जाहिरी पाक वाले आगो सियाबका फतहिर, यो बातिनी पाक वाले द शिरक नवजान साथे गो। वला तमनुन तस्तक्सिर, और तुझे चा बांधे एहसान कहे नदा तलब मकवा। वला तमनुन चा सर चिदे एहसान को न तस्तक्सिर, पदीनियत बांधना चिदे ममा लडीर राकी।